د شپینګ ها سیټینګ ګورو موږ چې کوم سیټینګ کړو چې د هغې زموږ په سایټ باندې څه افیکټ شو. لیټ سپوز دا یو سوټ زه بای کوم، ایډ ټو کارټ باندې ما کلیک کو، یوزر راغی دا بای کو. دلته کې اوس شپینګ آپشنز دلته کې ښیي په دې ځای کې دا دي. د هغې فلیټ ریټ چې دی هغه 20 USD دی. دلته کې شپینګ کوم ایریا چې دا هغه ماته سلیکټ کړئ. زه چې چینج ایډرس باندې کلیک کوم نو یونایټډ سټیټ کې کیلیفورنیا ته دی سلیکټ کړئ. نو ما وی کوم ایریاز چې په پاکستان کې نه کور کېږي د هغې لپاره به ډیفالټ ریټ چې پاکستان کې او چاینا کې کوم شپینګ زون چې ما کریټ کړ د هغې لپاره به 20 USD. بیا فرض که زه دلته کې سلیکټ کوم چې چاینا، زما چاینا ته شپینګ پکار دی، نو دلته کې به هغه چینج شي دغه ته دا زه اپډیټ کوم نو د چاینا دپاره دا $30 شو. که دا فرض که زه د چاینا په ځای باندې پاکستان سلیکټ کوم، پاکستان ټیک ده، او په پاکستان کې زه ګلګت بلتستان لیټ سپوز سلیکټ کوم. اوس دا زه اپډیټ کوم نو اوس دلته کې دوه قسم یې ماته راوغسته، یو دی لوکل پیک اپ، یو دی فلیټ ریټ. نو که زه فلیټ ریټ سلیکټ کوم نو د هغې چارجز چې دي $10 چارجز به زما نه چارج کېږي، او که زه لوکل پیک اپ سلیکټ کوم نو د هغې زما نه څه چارجز نشته. او چې زه دا کله سلیکټ کوم نو د هغې سره دلته کې پرایس هم اپډیټ کېږي. نو مطلب دا د شپینګ سیټینګ و. بیا تاسو د خپل ویب سایټ مطابق دا چینج کولی شئ او هغه کولی شئ. په دې شپینګ پسې بیا ورپسې د پیمنټس آپشن دی، هغه ورپسې په نیکسټ ویډیو کې ګورو چې په پیمنټس آپشن کې دلته کې څه اویلیبل دی.